ګرانو هیوادوالو، سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ. زه یو ځل بیا ستاسې په خدمت کې له برتانیې څخه حاضر یم او غواړم چې د زړه د حملې او یا د زړه د دورې په باره کې له تاسې سره معلومات شریک کړم. مخکې د دې څخه چې د زړه د دورې یا د حملې په باره کې خبرې وکړو، په دې باندې به وغږیږو چې دا څه پیښیږي. اکسیجن له هوا څخه د پزې او د خولې له لارې موږ ته اسی اخلو او د سږو په واسطه باندې یې له وینې سره ګډوو. کوم وخت چې اکسیجن له وینې سره ګډ سو، د زړه وظیفه بیا د یو پمپ شکل باندې د اکسیجن رسول ټول وجود ته د رګو له لارې کوي. یعنې که په دې ماډل کې موږ وګورو، سربیره د سږي موجودیت لري، غواړو چې دا سږي رالرې کړو، دا هم زړه موجودیت لري او زړه د دغو رګو له لارې ټول یو عمومي غټ رګ ته او بیا د وجود ټولو برخو ته اکسیجن رسیږي. که زړه پخپله رالرې کړو او خلاص یې کړو، هغه د نینې دوه دانې رګونه لري چې هغه د هغو دوو رګو له لارې څخه و خپل ځان ته وینه او اکسیجن رسوي. که چېرته دغه دوه واړه کوچني رګونه له یو یا له بلې وجې نه بند سي، هغه ته موږ تاسې هارت اټک او یا د زړه دوره وایو. یعنې زړه ته اکسیجن نه یې رسېدلی هغه وخت کې. دا چې دا رګونه په څه شکل باندې بندیږي، په څه وجه باندې بندیږي، که تاسې فکر وکړئ یو پایپ په کوم کې چې اوبه ځي د وخت د ډېر وخت په تېرېدو باندې، هغه پایپ چې ده د منګو په شکل باندې یو شی نیسي په د پایپ په شاوخوا باندې او هغه تنګیږي. په همدغه شکل باندې د زړه په رګو کې د مختلفو عواملو په وجه باندې، چې په هغو عواملو به بیا خبرې وکړو ځکه هغه ډېر مهم دي، د شحمیاتو یا د غوړو موادو په شکل باندې همداسې یو شی د زړه په رګو باندې یو ځای کیږي او پریوزي. د هغه د سر سطحه سي کلکوي، په منځ کې نرم شحمي مواد موجودیت لري. دغه د سر سطحي برخه ده، کلکه برخه سي، چې کله ماته سي هماغه شحمي مواد له وینې سره په تماس کې راځي او وینه لکه څنګه چې د موږ تاسې رګ پوست پرې سي په همدغه شکل باندې سي، تر څو وینه بنده کړي، غوټه په دغه ځای کې جوړیږي. همدغسې متاسفانه د زړه د رګ په منځ کې د وینه دغه غوټه جوړیږي. کوم وخت چې دغه غوټه جوړه شوله، هغه باعث د زړه د رګ د بندښت ګرځي. څه وخت چې د زړه رګ بند سو، په دغه وخت کې موږ تاسې دې ته د زړه دوره او یا د زړه حمله وایو. انسان په یو ډېر غټ میکانیزم باندې خدای پاک جوړ کړی ده. د دې ضرورت نشته چې که چېرته موږ تاسې د زړه په رګو باندې، هر څوک د یو انسان د زړه په رګو باندې پام وکړي چې که بند سي نو باید څه وکړي، په څه شکل باندې خلک خبر کړي، بلکې د موږ تاسې زړه د موږ تاسې بدن په خپله نارې وایي. هغه نارې د درد په شکل باندې دي. د بدن هر عضوې ته چې څه وخت اکسیجن ونه رسېږي، هغه درد کوي. مثلا لاس دوه دانې رګونه لري، دغه دواړه رګونه باندې بند کړه په مکمل شکل باندې، د لاس رنګ تغیر کوي، لاس شدید درد کوي. د هغه نه وخت د درد نه وروسته چې اکسیجن ورته ونه رسېږي، مري به. په همدغه شکل باندې د موږ تاسې په سینه باندې درد کیږي، چې دغه د زړه د درد، د زړه د حملې یا د زړه د دورې یو غټ عرض ده. په دې وجه باندې موږ تاسې تر ډاکټره پورې ځان رسوو. راځئ په دې وجه غږیږو چې تر ټولو مهمه پوښتنه ده چې د زړه درد څه ډول درد ده. اکثرو ناروغانو چې زما په شفخانه کې پوښتنه کړې ده چې څه ډول درد ده، هغه یو له دغو درو څلورو خبرې راته کړې دي. یو ناروغ راته ویل وایي داسې درد مې ده لکه یو چا سي د ما د سینې شاوخوا پړی راتاو کړی او تړلی، دوه نفرې یوې دورې کشوي او بلې دورې کشوي او دا سینه یې راتخته کړي، په دې شکل مې ساه بنده ده او په دې شکل مې درد. یو بل ناروغ راته ویل وایي لکه یو پیل سي مې راسي او په سینه باندې راکښېني، په دغه وجه په همدغه شکل باندې مې په سینه درد ده او همدغسې مې ساه ورسره بندیږي. بل ناروغ بیا په دې شکل ویل لکه یو غټه ډبره سي مې څوک په سینه باندې راکښېږدی او د هغه په وجه چې کوم درد منځته راځي او یا مې ساه ورسره بندیږي، داسې یو حالت مې ده. له دې درد سره امکان لري د خلکو
خدا را ماته سي استفراق ورته راځي خوای را ګرځي سابندي ورته پیدا کیږي او همداسې دغه درد څه ده اکثره وخت د ځانې طرف ته ځي ځینې وخت د چپ لاس د چپې اوژې خواته ځي په دې چپ لاس او په چپه اوژه یې ورسره درد وي او په ځینو وختو کې دواړو طرفو ته امکان لري ولاړ سي او په ځینو خاصو شرایطو کې امکان لري خصوصا په هغو کسانو کې چې هغه د شکرې ناروغي لري درد دومره شدید نه وي او په ځینو کمو وختو کې امکان لري انسان درد ونه لري څه وخت چې دا حالت منځته راسي باید په چټکي سره موږ تاسې شپخانې ته ځانونه ورسوو څوک چې شپخانې ته روغتون ته ناروغ راورسېږي موږ څه ورسره کوو اول سي په امبولانس کې ناروغ کښېنوي د امبولانس خلک په دې خبر دي چې دا د زړه درد ده چې پوښتنه ځینې وکړي یو دوه یا درې دانې د اسپرین ګولۍ ورکوي هماغه وړې د اسپرین د ماشومانو په شکل ماشومانو چې ورکول کېږي په همدغه شکل باندې دا وړې ګولۍ ورکوي دغه وړې ګولۍ د اسپرین ګولۍ د دې باعث ګرځي هغه کومه غوټه چې موږ درته ذکر کړله د وینې غوټه چې د زړه په رګ کې جوړه شوې ده د هغه له غټېدلو او د هغه له نورو زیاتوالي او غټوالي څخه مخنیوی کوي د موږ تاسې په وینه کې مواد موجود دي وړې وړې ذرې موجودې دي چې د پلیټلیټس په نامه باندې یادېږي هغه چې څه وخت موږ تاسې بدن پرېسي وینم د غوټه کېدو د هغو په صورت کې راځي سره یو له بل سره شنلي او وینه غوټه کېږي همدغسې د زړه درک په منځ کې هم همدغسې چل کوي خو دغه اسپرین ګولۍ چې دي هغه دغه سرشوالی د دغو پلیټلیټس یا د دغو ذرو له منځه وړي تر څو دا د وینه غوټه جوړه نه سي او یا غټه نه سي څوک چې ناروغ راورسېږي معلومه خبره ده که بل هر رنګه ناروغ موجود وي موږ له هغه څخه تېرېږو او په مستقیمه شکل باندې دغو ناروغانو ته ځانونه رسوو ځکه چې څومره زیات وخت د رګ د بندېدا باندې تېرېږي او زړه ته اکسیجن ونه رسېږي په هماغومره اندازه باندې دغه ناروغان چې دي د زړه هماغه ځای ته سي دغه کوم رګ چې بند شوی ده هماغه ساحه د عضلې امکان لري ورسره مړه سي د زړه ګراپ اخیستل کېږي تشخیص کېږي د وینې معاینات کېږي له هغه څخه وروسته په چټکۍ باندې چې وخت ضایع نه سي یعنې په ظرف د یو ساعت کې یا کم تر دغه څخه ډېر کم د دغه څخه د دې فیصله کېږي چې د ناروغ سره موږ باید څه وکړو هغو مجهزو شپخانو کې چې په کوم کې د انجیوپلاستي یا هغه په اصطلاح د تخنیک موجودیت وي چې د زړه رګ ته په مستقیمن شکل باندې یوه آله ورلی سي او هغه رګ خلاصولی سي سټنټ پکې لګولی سي هغه کېږي او که چېرته چې تشخیص شوی له هغه نه وروسته که دغه په کومو شپخانو کې موجودیت نه لري بیا داسې دوا ورکول کېږي د رګ له لارې دې ناروغانو ته چې هغه غوټه چې د زړه په رګ کې جوړه شوې ده او د زړه د دورې یا د حملې باعث ګرځېدلې ده هغه ویلي کړي له هغه نه وروسته ناروغ موږ په شپخانه کې ساتو او د زړه ګراپ ورته چالان د زړه ګراپ په دې وجه باندې یا هغه ای سي جي په منظم شکل ورته چالان دی د دې وجه نه څو وخت چې زړه کې د زړه دوره وشوله یا په د زړه حمله منځته راغله په هغه صورت کې د زړه ځینې عضلې چې دي هغه مري چې هغه په مخ توان ورته ورسېدو زړه امکان لري په غیر منظم شکل باندې حرکات وکړي دغه غیر منظم شکل باندې حرکات کله کله دومره غیر منظمې سي انسان امکان لري د انسان د مرګ باعث وګرځي نو په دغه وجه باندې که چېرته دغه حرکات وشي نو موږ په چټکي کې کولی شو چې د هماغه مانیټر له لارې وینو او د دغو ناروغانو علاج فوراً کوو کوم وخت چې ناروغ پس له یو څو ورځو نه موږ له شپخانې څخه رخصتوو نو هغه ته بیا په مختلف شکل باندې هدایت کېږي له هغو هدایتو څخه مهم هدایت چې دي هغه دا دي چې باید ناروغ که سګرېټ څکوي هغه پرېږدي ځکه چې هغه د زړه رګو ته تاوان رسوي وجه دا ده چې لکه څنګه چې ذکر وکړو چې د زړه په رګو باندې د کلکه ماده چې اکثره د شحمو نه جوړه شوې وي هغه باندې کښېني په همدغه شکل باندې د زړه رګو ته تاوان رسوي تر څو دغه حالت ته تیار کړي په تنباکو کې کیمیاوي مواد موجود دي او همدغه کیمیاوي مواد باعث دي ګرځي چې دا تاوان د زړه رګو ته ورسوي هغه ناروغان چې وزن یې غټ وي وروسته یې دې نه سي یو وار د زړه د دورې میاشتې ورباندې تېرې سي آهسته آهسته خپل تمرین زیاتوي او له هغه سره په څنګ کې هغه کوم وزن چې لري باید وزن کم کړي
کوم ناروغان چې کولیسټرول زیات وي هغو ته د کولیسټرول دوا ورکول کیږي، او که د فشار ناروغي ولري د هغو د فشار کنټرول، او که د شکرې ناروغي ولري د شکرې کنټرول، او له هغه سره په څنګ کې خوراک. لکه څنګه چې د یو صحي خوراک خوړل په هر شي کې ډېر زیات ضروري دي، په همدغه شکل باندې د زړه په دوره یا د زړه په حمله کې هم ضروري دي. د صحي خوراک یعنی تقریبا تر پنځه میوو میوجاتو پورې پنځه دانې، یعنی په اصطلاح کسي بیساب کې یو دوه سیبه، یو بادرنګ، یو بل سبزیجات، یعنی پنځه ټوټې د سبزیجاتو او یا د میوجاتو باید وخوړل سي په ورځ کې. او له هغه سره په څنګ کې د په مثلا له ډوډۍ، یعنی له ډوډۍ څخه استفاده کول، له وریجو څخه استفاده کول، او یا هم له مکروني یا په اصطلاح څنګه شایسته دار مواد دي، له هغو نه استفاده کول دي. په کومه اندازه باندې له تورې غوښې او یا هم له مشتش چې سره غوښه یا توره غوښه ورته وایي، د پسه یا د غوایي غوښې، له هغه څخه په کومه اندازه استفاده کول دي، یعنی نهایي کمه. تر ټولو مهمه خبره د هغه شحمیات چې له حیواناتو څخه لاسته راځي، لکه د غوا غوړي، لکه نور چې په هر شکل باندې شحمیات دي حیواناتو نه، لکه مو لم د پسو، له هر شی لاسته راځي، له هغه سره باید ډېر احتیاط وشي، یعنی په کم نهایي کم ډول باندې کار وکارول شي. هغه شحمیات چې نسبتا دغو ته تاوان یې کم ده، هغه عبارت دي زیتونو له تیلو څخه ده چې په کمه اندازه باید استعمال شي، او د لمر مخې کوم تیل د دانونه یې لاسته راځي، او همدارنګه د بادام او نورو په اصطلاح د وچې میوې چې کومې دي هغه موزیرینه دي، او هغه مایع چې په اصطلاح کوم غوړي یا تیل چې په ځینو خاصو مایانو کې موجود دي، هغه وجود ته زیانمن نه دي، زړه ته زیانمن نه دي، د زړه رګو ته. څو وخت چې ناروغ فارغ سو، باید تقریبا تر شپږو یا تر هفتو اتو هفتو پورې ناروغان باید موټر ونه چلوي، ځکه امکان لري چې په دغه وختو کې د ناروغانو ته د زړه بله دوره وسي، او یا دا امکان لري چې دا ناروغان د زړه حرکات په غیر منظم شکل باندې تبارز وکړي یا منځته راسي، او امکان لري ناروغ د همدغه ډرایوینګ یا کوم فشار د ډرایوینګ په وجه باندې راځي، یا کوم په اصطلاح سي هغه په مستقیمه شکل باندې څه شی مخته راځي، باید عمل وکړي. په دې وجه باندې چې دا ټول شیان سره په تله کې واچوي، نو داسې ده چې موږ ټولو ناروغانو ته دا توصیه کوو چې باید تر شپږو تر اتو هفتو پورې باید ډرایوینګ ونه کړي. له تر دوو یا درو هفتو پورې خلک باید له یو ملک څخه و بل ملک ته په تیاره کې سفر ونه کړي. څو وخت چې ناروغان موږ له شفخانې نه فارغوو، هغو ته موږ تقریبا څلور قسمه دواوې ورکوو. یوه قسم دوا ته همدغه اسپرین یا د هغه په شکل باندې نور داسې مواد چې هغه د وینې د غوټو کېدو مخه نیسي، دغه ورکول کیږي، او یوه داسې دوا چې د زړه حرکات را سوکه کوي، او له هغه سره په څنګ کې یې د زړه د غیر منظمو حرکاتو مخه هم نیسي، هغه دوا ورکوله کیږي. او یو بل داسې دوا چې د زړه د کمزوري کېدو مخه نیسي، هغه دوا ورته ورکول کیږي. همدارنګه فشار یې سره راکموي، او یوه دوا داسې دوا ورکول کیږي چې د انسان د بدن کولیسترول راکم کړی شي، کوم چې معلومه خبره ده چې که څه وخت په وجود کې زیات وي، امکان لري د زړه د حملې باعث وګرځي. خدای دې وکړي چې دغه معلومات ستاسې په ګټه تمام سوی وي. نور مو په خدای سپارم.